السلام علیکم د آغاز روز د خبرونې دوام ته یو ځل بیا خلاص لکه څنګه چې تاسو هم په جریان کې استئ د پښتون ژغورنې غورځنګ د شمالي وزیرستان مرکز کې یوه لویه غونډه وکړله لسګونه زره خلکو ته د دغه غورځنګ بېلابېلو مشرانو ویناوې وکړلې منظور پښتون ویل غورځنګ یې لا اوس هم تان دی او خپله مبارزه به روانه ساتي ده ویل حکومت دی د هدفي وژنو مخنیوي کې کوټلي ګامونه واخلي ښاغلي پښتون او د پي ټي ایم نورو مشرانو افغانستان کې هم د تاوتریخوالي په اړه اندېښنه وښوده او یې ویل پر سیاسي حل لارو دې ټینګار وشي د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر ښاغلی منظور احمد په پښتون موږ سره همدا اوس په خپرونه کې د سکایپ په کرخه میلمه دی او په سر کې ورته ښه راغلاست وی او ښاغلی پښتون ډېره زیاته مننه چې زموږ بلنه دې ومنله څه موده وړاندې څو ورځې مخکې کومه غونډه چې تاسو په شمالي وزیرستان کې ترسره کړه یو څه لویه غونډه ښکاره کېدله راځئ په سر کې هغه خلک چې ناخبره دي او غواړي چې پوه شي ستاسو په اهدافو باندې له کله نه چې دغه غورځنګ پیل تاسو کړی دی تر اوسه پورې مو څه اهداف ترلاسه کړي دي همدغه لویې غونډو ته په کتو سره په کوزه پښتونخوا کې چې کله هم د ظلم جبر دومره زیات شو چې په یو هوټل کې هم پښتون ته چا کمره نه ورکوله کله د ترهاګرۍ ټول ټپه په پښتون کام بحثیت کام ولګېدله چې هر چرته به چا پښتون ولیدله هغه به یې په چک پوسټه راکوزوه او د ترهاګر په شان به د ده سره یو چلند کېده کله پښتانه روزانه بنیاد ورک کېدل او دماکې شروع وې چې کله د کراچۍ او لاهور په هره ګلۍ کې د پښتنو وینې تویېدلې چې کله پښتنې مندې په خپلو اوښکو تویېدلو باندې خپلې سترګې وچې کړلې په داسې وختونو کې په 2018 کې پښتون ژغورنې غورځنګ جوړ شو او دغه غږ یې پورته کړ او چې کوم ریاست پاکستان دلته کوم جبر شروع کړی و دا جبر او د ده د ترهاګرۍ د پالیسۍ خلاف یې یو لوی لاریون شروع کړ او دغه لاریون دغه فایده وکړه چې یو خو هغه ورک غږ چې پښتانه ټول تاریخ کې لرلی وه هغه بېرته پیدا شو دوی خپل ورک بالکل موږ ورک سړي هم غوښتل خو که ورک سړي څومره پیدا شول څومره نه شول پیدا خو ورک غږ پیدا شو پښتانه دلته په د جنگ د مخالفت په اوله سره یوه یونټي نه لرله یو اتفاق نه لرلو هغه هم راجوړ شو په چک پوسټونو باندې د پښتنو هغه تذلیل بیا نه وشو لکه کوم چې پخوا کې د کېږي اوس هم دوی خپل جبر نه پرېږدي اوس تاسو سره دا پښتنه ځواب شوې ده چې ولې د پاکستان حکومت د پولی اغاړې پښتنو سره دوه ګونه چلند کوي ولې په تاسو باندې ظلم کېدلو علت یې څه و دا یو کالونیال ملک دی خیر دا خو به خامخا کېدل پښتانه دلته د یو محکوم کام په شان ژوند دی او دلته پښتانه ځکه داسې ورسره کېدل چې دا صرف د دغه پښتنو خبره نه وه دا د پښتون د کام خبره وه لر او بر پښتانه افغانان دا ټارګټ شوي وو هلته هم وژنې وې دلته هم وژنې وې دا وژنې او د دغو دپاره تیارې دا د دوی جرنلانو خپل په خپل کتابونو کې په خپل بیانونو کې لیکلي او ویلي دي چې دغه کار مونږ کوو په دې کې مونږ خپل کردار ادا کوو نو دلته د دوی درهګرۍ چې کومه پالیسي وه هغه دپاره دوی دا ضرورت شمارولو چې یو څوک ترهاګر ورته ښکاره کړي نو ځکه دوی پښتانه دلته ترهاګر ښکاره کړل او د نړۍ نه بېرته د دوی په وژلو د دوی په نیولو د دوی په ځورولو باندې ډالر او پیسې اخیستې ښه اوس چې ستاسو دغه غورځنګ جوړ شوی دی څومره مثبت تاثیرات یې کړي دي آیا د پاکستان حکومت ظلم د ستاسو پر وړاندې باندې کم شوی دی څه اهداف هم ترلاسه کړي دي لیلی صاحب دا خبره د نن ورځې نه ده
چې زمون په ظلم باندې یږي په 19مه صدی کې 1800 نه پاسه دلته چې د پیرنګي او د روس په منځ کې چې کوم د اکسپنشن د یره یو جنگ شروع و هغه جنگ ګریټ ګیم به ورته ویلو فرسټ انګلو افغان وار سیکنډ انګلو افغان وار ترډ او په دې نه پاسه چې څومره هم دلته حکومتونه یا د پیرنګي په دور کې شوي دي یا اوس کېږي دا یو تسلسل د په پښتون قام د جبر او د ظلم را روان دی او لا کېږي نو په دې حواله سره دا خو موږ نشو ویلی چې ظلم او جبر بند شو خو چې کومه یو د دوی د دې کې ظلم جبر یو ریشو وه یعنی یو تناسب یې وه هغه اوس په هغه شان نه دی چې کوم اول و 2018 نه اول چې څومره خلک ورکېدل وژل کېدل ټارګېټ کیننګ کې اکسټرا جوډیشل کیننګ کې یا نور د پښتنو سره چې کوم چلند روان و او په 2018 نه پس د پی ټی ایم د پرېشر د وجې هغه کم شوی دی په هغه کې ډېر کمی راغلی دی د دې تر څنګ چې دغه ظلم او جبر تاسو چې وایئ کم شوی دی نور څه غواړئ د پاکستان حکومت نه مونږ یوازې د دغې جنګ د دغې جبر د دغې ظلم کمی نه غواړو مونږ په لر او بر وطن کې سولهیز پښتانه افغانانو ته سولهیز ژوند غواړو مونږ په دې باندې پوهېږو باوري نه بلکې هسټري تاریخ دا دی چې تر څو په کابل کې تر څو په کرښه هغې خواته سوله نه وي راغلی سولهیز ژوند نه وي راغلی تر هغې به دلته هم جنګ روان وي ځکه چې زمونږ په خاوره چې کوم جنگ دی هغه د کابل د جنگ دپاره د مورچې په طور باندې یعنی تاسو باوري یاستئ ښاغلی پښتون چې همدا اوس هم هغه ترهګر چې په شمالي وزیرستان کې دي دیو د پولې دې غاړې راوړي په افغانستان کې ترهګریز فعالیتونه ترسره کوي دا منی او دغسې یو څه باندې د سترګو لیدلی حال مو دی ګوره دا د سترګو د لیدلو حال نه هم ایخوا د دوی خپل کنفیشن ورته وایي یعنی دوی یو مجرم یو ملزم باندې غږ وشي په ملزم چې تا دا جرم کړی دی او هغه غږ وکړي چې ما کړی دی نو په دې نه بس پاتې څه شي دوی دلته د دغې شي اقرار کړی دی د پاکستان وزیر اعظم په 2019 کې په امریکا کې بل ځای هم نه په امریکا کې دغه منلی دي چې مونږ اړیکې هم لرو د دغو خلکو سره چې څوک دلته جنګونه کوي او هم د دوی سره تر اوسه پورې په اړیکو کې یو هم او دا جوړ کړي هم دي او بل خوا که ته ګورې نو دوی اعلان وکړ چې مونږ په جرنډ کرشه باندې ازغن تار تېروو نن ازغن تار تیر شو مونږ زمونږ اپریشن نو شو اجازه راکې او بخښه اجازه راکې همدغه د ازغن بله او بخښه ازغن تار چې کوم و دګي باندې اوس زمونږ غړې او چلې خو دې خو نشي تللې زمونږ کاروبارونه په بند شو بیا په دې نه پس داسې خلک چې ټارګټ کیدین کوي د خلکو وژنه کوي هغه څنګه راغلل نو دغه خو بې ظاهره خبره ده چې ازغن تار تیر دی یو ګټونه دي نو په ګټ باندې چې دای نه پریږدي بیا څنګه راتللی شي صحیح په پښتون قام ولې په خپله ترهګري کوي د پاکستان حکومت یې اړ باسي جبر دی که نه خپله پیشه کړې ده ترهګري ته زه به دا ووایم چې دکې یوازې پاکستان نه د نړۍ د ټولو قوتونو یو لاس دی په دې خاوره باندې یو تول جنگ دا د دنیا د قوتونو ضرورت دی دلته د دنیا قوتونه تل د یو بل اکانمي او پاور بیلنس پالیسی جوړوي دا د روس او برتانیا په منځ کې په 19مه صدۍ کې وه دا په 16مه صدۍ کې د روس او امریکا په منځ کې وه او دا داسې ښکاري لکه اوس د امریکې او چین په منځ کې چې وي دلته لویو قوتونو یعنی په جنگ د جنگ اوږدولو دې نه ډډه نه ده کړې دلته لویو قوتونو د یو بل ته شکستونو ورکولو دپاره مختلف دورونو کې مختلف پالیسۍ راوړي دي نو پښتون قام چې کوم دی هغه یو اکثره حصه سټیټ لیس پاتې شولې نو سټیټ لیس خلک په هغه کې پالیسی چلول دا ډېر آسان وي دا دومره مشکل نه وي
نو دلته په مختلفو نامونو باندې د پښتنو په خاوره باندې یو داسې جنگ جوړ شوی دی چې هغه د پښتون وطن د پښتون وطن د وګړیو هیڅ ارمان نه دی. څنګه به ته خلاصېږي ښاغلی پښتون؟ ښاغلی پښتون څنګه به د دغه جنگ نه خلاصېږي؟ خپله د پښتون ژغورنې غورځنګ که چیرته احتمالا خپلو اهدافو ته رسېږي د ګوتو په شمار باندې یو دوه درې کم اهداف به یې چې هغه پوره شي او بل دا چې د دغه جنگ نه به څنګه پښتانه خلاصېږي؟ پی ټی ایم یو ستراتیجیک تحریک دی، یو دوه درې اهداف دا خو ته نشو ورته ویلی چې دا یو دوه درې دا سټپ بای سټپ په یعنې دا لومړني دي، دا لومړني اهداف فهمه. پی ټی ایم لومړنی په خپل ولس کې شعور راپورته کول، دا پوهنه منځته راوړل چې جنگ په دې خاوره کې د دې خاورې په تاوان دی، د دې خاورې بچی به په دې کې سوځي، د دې خاورې جوړ کورونه بړنګېږي، د دې خاورې جوړ وطنونه بړنګېږي، او هغه چې څومره هم بربادي راځي هغه به مونږ لیوانیان کوي او مونږ به زمونږ په خاوره به سکون نه وي او هیڅ دلته د ژوند د تېرولو نه به خلک بېزار وي. نو په دې حواله سره پی ټی ایم تر یو حده کامیاب دی او اولسونو باور پرې کړی دی، پښتون ولس په لر او بر وطن کې په تحریک باندې باور کړی دی، ورسره ولاړ دي، ځکه چې تحریک د دوی دپاره سوله ییز ژوند غواړي او تحریک د دوی دپاره ولاړ هم دی. ښاغلی پښتون، سوله ییز ژوند دپاره تر ټولو لویه خبره چې دوی د سوله ییز ژوند ورته وښایي او سوله ییزه طریقه وښایي او دلته د سولې راوستلو دپاره شعور راپورته شي، پوهه منځته راشي. یوه بله پوښتنه داسې مطرح کو، دلته په افغانستان کې ستاسو په ملاتړ باندې په یو شمېر ولایتونو کې غونډې ترسره کېږي، حتی په پلازمینه کابل کې غونډې وشوې. کله هم داسې ونه شو چې په افغانستان کې د ترهګریزو فعالیتونو په تړاو باندې یا پر ضد باندې په پاکستان کې تاسو پاڅېږئ او هلته لاریون وکړئ؟ داسې یو پېښه موږ ونه لیده. زه وایم داسې زه به تصویرونه درته سینډ کړم، ویډیوز به هم درته سینډ کړم، د کابل په غم باندې دلته ژړا او فریاد شوی دی، خو زه بیا هم درته وایم د افغانستان ولس اوس پوهه لري. داسې به تاسو کړي لکه دی د پولې دې غاړې پښتانه چې څنګه خبره پوره کوم، د افغانستان ولس پوهه لري، هغو ته پته ده چې د دوی دشمن کوم دی، هغو ته پی ټی ایم هلته ور ولاړ دی. پی ټی ایم چې کوم په شکل کې دی، چې کوم خلک په کابل کې ورانۍ جوړوي، پی ټی ایم هغه ته په اسلام آباد او په پېښور او په کوټه کې ور درېدلی دی، تر څو چې دغه د دغې جنگ مخنیوي دپاره په کرښه دېخوا ګامونه نه شي پورته، تر هغو به دغه جنگ لا هم دوامدار وي. پی ټی ایم که د دنیا په کوم ځای کې هم، د نړۍ په کوم ځای کې هم یو خوځښت کوي، یو لاریون کوي، هغه د لر او بر د دواړو په فایده ده، ځکه هم چې دلته د سوله ییز ژوند غواړي. که په کرښه دېخوا پښتنو نه دغه شی لرې شي، د ترهګرۍ اډې هم لرې شي، او دا چې کوم پاکستان دلته پالیسی لري، سټریټیجیک پالیسی چې دوی ورته وایي، یا افغان پالیسی په نامه چې یادېږي، په هغه باندې دغه حکومت پرش رایز شي او دا شی ختم شي، نو د دغه فایده الټیمیټلی حتما په کرښه هغې خوا پښتنو افغانانو ته ده. نو که یو پښتون په کوم هم ځای کې دی، هغه په دې بنیاد باندې پی ټی ایم سپورټ کوي چې دلته په پښتونخوا وطن کې په کرښه دېخوا چې څومره هم ترهګري ده، که د دغې مخه ونیول شي، نو د دغې ډېر وړوکی نه لوی اثرات دی د افغانستان وطن د چې کوم په کرښه یخوا او پښتانه دي، افغانان دي، دغه په ژوند به هم د دوی په سوله ییز ژوند به ډېر لوی اثرات وي. خب هر صورت باید موږ داسې یو څه لکه څنګه چې دلته غونډې ترسره کېږي، داسې یو څه موږ د پولې غاړې ونه لیدل. خو په هر صورت راځو دې موضوع ته چې ستاسو په وینا باندې پاکستاني ریاست ولې تاسو دومره ویره لري؟ حتی څه موده وړاندې تاسو پرې نه ښودل شوی چې حتی هغه ټلیفوني وینا ستاسو خپره شي، د پاکستان حکومت ولې دومره ویره لري؟
د پاکستان حکومت درشتیا او نویر لري د پاکستان حکومت سټریټیجک ډیپ پالیسی دا چې هغه په دامونه واخله تر اباسین پورې په دې وطن کې جنگونه دي هغه ویني چې دا جنگونه به ډوبېږي د دې پی ټی ایم د لاسه د پی ټی ایم پالیسی څه خبرې یعنی تا اوس یو تپوس وکړه چې په کرښه دې خوا چې کوم واقعات کیږي چاودنې په هغې باندې هغې خواته دومره احتجاج نه کیږي لکه څومره چې په هغې باندې دې خوا کیږي د دغه جواب نن نه خو درې څلور کاله پس یې بیا رانه وکړه بیا به زه پراپر جواب درکړم چې اوس یې ریزلټس ګوره پاکستان حکومت په هغه ریزلټس باندې پوهېږي چې څنګه د دوی پالیسیز ته خطره ده څنګه دوی دلته چې کوم ټریننګ کوي د خلکو ذهنیت جوړوي هغه ذهنیت پی ټی ایم یو بل سوچ او فکر راوړ چې هغه د سولې دی هغه د دوی د جنگ ذهنیت ورخطر کوي چې دلته دوی پښتانه راپاسوي او دوی یره لري چې پښتانه دلته دوی ډیوایډ ساتلي دي تقسیم در تقسیم ساتلي دا پښتانه فکری توګه باندې د یووالي طرف ته روان دي دوی په خپل سوچ او فکر کې سره یو کیږي دوی دې ته نه ګوري چې څه دي او څه نه دي بس دا خبره د پښتنو تر ټولو لوی شعور دی چې دوی بیا هم د یووالي طرف ته دي او د یو بل سره یووالی او اتفاق کوي او په پای کې دوی په دومره غټ بندیزونه یوازې صرف زمونږ په کال باندې بندیز کو پرېږده یو وروستی نظرم ستاسو راخلو بله پورا د بلوچستان پښتانه ته یو نیم کال کیږي چې زه نشم تللی د دوی بندیزونه دي یو ضلع بل ضلع ته چې ځې د دوی بندیزونه وي دوی نه غواړي چې پښتانه د اتفاق ژوند ولري پښتانه سوله ییز ژوند ولري دا د دوی ډالري نظام ته یو وروستی پوښتنه ما طرح کوم چون وخت هم کم دی د پاکستان لومړی وزیر عمران خان نن پاکستان ته افغانستان ته راځي د افغانستان خلک تر اوسه پورې په دې باور دي چې افغانستان سره پاکستان دوه ګونه چلند کوي ستاسو نظر او معلومات په دې باندې راخلو چې آیا د پاکستان حکومت په هغه تګلاره کې چې د افغانستان پر وړاندې لري یو څه بدلون راغلی دی که نه اوس هم هماغه رنګه دوه ګونه چلند کوي زما په خیال باندې د پاکستان وزیر اعظم که تاسو د پاکستان هیستوري ته وګورئ نو دومره زور نه لري دلته د افغانستان په حواله سره چې پالیسیز وي په هغه کې د پاکستان چې کومه ملټري ده هغه ډېر زور لري نو خدای دې وکړي چې د پاکستان په پالیسي کې بدلون راشي خو زه به دومره ووایم چې دلته پاکستان د امریکې پرېشر اخیستی هم شي او اخلي یې هم او دې هم د دوی د پرېشر لاندې نو ګورو به چې د امریکې څه مفادات صحیح ده او پی ټی ایم سره او پی ټی ایم سره د نړیوالو اړیکې څنګه دي نړیوالو ستاسو د خوځښ او غورځنګ نه ملاتړ کړی دی لنډې راته ویل نړیوال چې کوم په یورپ امریکا کې د یو انسان په وژنه باندې احتجاج کوونکو ته کوم لفټ ورکوي دلته موږ په لکونو انسانانو وژنو باندې چې کوم احتجاج کړی دی هغو ته هغه عمره غنه کوور نظر یې نه کوور که څه هم د یو این د امنیسټي انټرنیشنل او نورو ادارو لخوا وخت په وخته یو څه بیانونه راغلي دي خو د انسانیت دپاره د سوله ییز ژوندون دپاره د جنګ د مخالفت په حواله سره دومره لویه لویه د انساني حقوق ادارو ته په کار وه چې دوی ډېر لوی د دې سره لوی اړیکې نیولې وه او لوی مرسته یې کړې ډېره زیاته بهرحال هغه نه وشوه هغه نه وشوه او په پای کې ستاسو یو پیام هم راخلو لر او بر پښتنو ته ستاسو پیام څه دی لنډې راته ویوئ ډېر ثانیو کې زما تر ټولو غټ پیغام دا دی چې دوی دې په خپل منځ کې جنګونه بند کړي هیڅوک زورور نه دي په موږ موږ دلته ککل عام پښتانه یو بل سره وژلي دي خپلې سره وژلي دي دوی ته موږ سوال کوو منت کوو جولې ورته وړو چې د خپل منځ کې د ورور وژنه دا تربور وژنه دا بند کوي دا جنگونه بند کوي تاسو په خپل ځان کې هر سړی سولهیز شي بس زموږ خاوره په سوله کې ده د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتون ډېره زیاته مننه کوم ودان له مرکې مو او د خبرونه دی برخه کې تمکیګو د بغلان په امنیتي وضعیت باندې زموږ همکار زاکر نوریم د اوس سره د سکایپ په کرخه باندې د نوري صاحب ډیره زیاته مننه په تصویر کې مخکار چې هلته واوره وریږي په بخنې سره خو مهرباني وکړئ یو څه لنډ معلومات راکړئ د بغلان امنیتي وضعیت په اړه باندې
څنګه دی اوس د بغلان امنیتي وضعیت څه خواله پکې راغلی دی او که نه؟ سلام و صبح شما بخیر همکار عزیز، سلام برای همکارانم هم در استودیوی مرکزی و بینندگان آریانا نیوز. آنچنان که شما هم در جریان قرار دارین، بغلان در جمع ولایت‌های قرار گرفته که به شدت ناامن شده. ولسوالی‌های ما با مشکلات امنیتی روبرو است، مثلا ولسوالی برکه، بغلان مرکزی، و ما شب گذشته یک درگیری در سایه سفیدخان که مربوط شخل پلخمری میشه داشتیم که به اثر از او دو سرباز ارتش ملی کشته شد و چهار تن دیگه و به روایت دیگه شش تن دیگه زخمی شده و زخمی های زیار اداره سرطانه بغلان هم تایید کرده، مگر متاسفانه تا هنوز نهادهایی که مربوط به ارتش ملی در بغلان میشه این تلفاتشان را تایید نکرده و طالبان مسلح هم چیزی نگفته. چالش ها و مشکلات امنیتی در بیشتر ولسوالی بغلان محسوس است، مردم از این ناحیه نگران است و با وجود که مردم تقاضای عملیات در بغلان میکنن، مگر نیروهای امنیتی احساس میشه که تا زمانی که حمله از طالبان مسلح صورت نگیره اینا واکنشی نمیداشته باشه. درست لکه سنگه چی در جمی موسم هم پر رسیدو ده او چی او چی پیل شو هم ده خپلا در بغلان جغرافیه تا پکتو سره آیا په ژمی موسم کې به عملیات سخت شي د دواړو طرف نه، هم د طالبانو او هم د افغان ځواکونو دپاره جګړه به یو څه سخته یي؟ معنا دا چې واوره او باران به ورته یو څه ستونزې پیدا کړي که نه؟ در فصل سرما بیشتر طالبان مسلح از حملات چریکیشان و یا حملات تهاجمیشان بیشتر به کمین ها و یا با گذاشتن ماین گذاری و بعض تحرکات دیگه ایشان دست میزنه، اما هیچگاه تا هنوز مثل سالهای قبل که در فصل سرما یک مقدار تحرکاتشان کمتر میشد کم نشده. مگر از دید آگاهان نظامی فصل سرما و مثلا که در این شب روز که برفباری هم جریان داره زمان مناسب برای عملیات از سوی حکومت است که تا هنوز حکومت این چندین سال است که عملیات را در فصل سرما که خودشان هم میگه فصل مناسب برای عملیات هاست اجرا نکردن و مردم تقاضایشان همی است که زمان مناسب برای تامین امنیت بغلان و برای گسترش حاکمیت و حکومت مرکزی در بغلان وجود داره و باید عملیات های وسیع و تصفیه کن در ساعت نامن بغلان اجرا شود. خب در نامنه سره سره پتول هیواد که دغسی وضعیت ده، خب راځي په ټولنیز وضعیت هم یو څه معلومات راکړئ، د خلکو ټولنیز اجتماعي وضعیت څه ډول دی، راکړه ورکړه خپله کاروبار نامنه ورته سرخوږی جوړ کړی دی؟ بدون شک ناامنی یگانه مشکل و یگانه چالش و صد راه بزرگ تمام فعالیت های اجتماعی در تمام کشور و مخصوصا در بغلان است. بغلان مسیر 9 ولایت شمال و شمال شرق و 3 جمهوریت آسیای میانه است. به گفته خود باشنده های بغلان میگه ولایت گلوگاه شمال است و هر از گاهی که ناامنی در اینجا شدت پیدا میکنه کاروبار با مشکلات زیاد روبرو میشه و مخصوصا راه های ترانزیتی بغلان که یکیش منتهی شده به طرف شمال شرق و دیگه هم به طرف شمال کشور، اینا با مشکلات امنیتی روبرو میشه. این مشکلات و این چالش ها قربانی اصلی و یا تاوان اصلی از زیر مردم عام میپردازه، به فرض که راه مسدود میشه، قیمت ها بلند میشه، کاروبار گم میشه و مردم با مشکلات زیاد روبرو میشه. حتی تاثیر منفی بالای آموزش و پرورش میگذاره که ما مثلا تعمیرای تدریسی پانتون بغلان یک تعدادش در سایه حسین خیل است و چند تعمیر دیگه هم در سایه پوزیشان بغلان مرکزی است که ساها هم ناامن میشه کاکای و این که ناامن میشه روند تعلیم و تحصیل متوقف میشه، با مشکلات روبرو میشه و بالای کاروبار ما تاثیر منفی گذاشته، بالای اشتغال زایی ناامنی در بغلان تاثیر منفی گذاشته و این چالش ها و این مشکلات را در حقیقت مردم هم وړاندې نوري صاحب د بغلان د ښار څنډې هم ناامنه وې، امنیتي ځواکونو څه تصویوي عملیات ترسره کړي دي؟ خپله ښار د پلخمري ښار اوس امن دی؟ اگر بگویم که طالبان مسلح و یا هر گروه دیگه که اهداف خود را بخواهد تعقیب کنند
حتی در نزدیک تاسیسات کلان حکومتی در بغلان هم میتونن که دنبال بکنن. ما شاید چندین انفجار ماین در نزدیکی تعمیر قماندانی امنیه یا ریاست امنیت ملی یا ولایت یا ساحات به شدت محافظت شده بودیم که انفجار شده و از مردم ها و یا از اهداف را که دنبال کردن قربانی گرفته. چالش ها و مشکلات حتی در داخل شهر پلخمری وجود داره و نسبت به ساحات اطراف یک مقدار مردم راحت هستند. مگر مو راحتی که نگرانی ها را یک یک بارگی به وجود میاره و انفجارهای صورت میگیره و تحرکات صورت میگیره و یا در اطراف پلخمری حملات شبانگام صورت میگیره و یا شبانه توپ دی سی از سر کوی سمتخانه شلیک میشه بالای ساحاتی که طالبان مسلط حرکات داره. این همه مشکلات آرامش از مردم بغلان میگیره و مخصوصا از مردم شهر پلخمری که احساس میکنن در شهر زندگی میکنن، اما از ناامنی ها و صدای ثقیله و صدای خفه هیچ آرام نبود. بله خب برعکس نوری صاحب، کله چې موږ د بغلان امنیتی چارواکو سره خبرې کوو، لکه د امنیت قماندان سره هم څه وړاندې خبرې وکړلې، هغې په بغلان کې د امنیتی وضعیت د ډاډ خبره وکړه. دی ویل چې امنیتی ځواکونه د طالبانو هر برید ته ځواب ورکړی دی، ښار امن دی. اما تاسو چې کوم معلومات موږ سره شریک کړل د خلکو، یو څه په تناقض کې دي سره؟ خب اونا از موقف حکومتی خود صحبت میکنه. بگانه چالشی که در بغلان هم ایجاد شده همی است که به گفته شورای ولایتی بغلان معمولا مسئولان حکومتی در بغلان رو برو بغلان را خیر خیریت بر رئیس جمهور و بر شورای امنیت گزارش میتن. همین حالا ما ولسوالی برکه را با مشکلات بیشتر امنیتی داریم. ولسوالی بغلان مرکزی مشکلات داره، مسیر شاره های ما مشکلات امنیتی داره و اگر مشکلات امنیتی وجود نداره پس چرا راه ها و پلچک ها به اثر انفجار ماین تخریب شده، سرک جاده ها تخریب شده و این طرف اگر طرف کلگای بیاییم به طرف کابل اینجا موترهای یخچالی یا موترهای تیلری طریق میشه و همچنان اگر طرف بغلان مرکزی از بغلان مرکزی به طرف کندوز بریم با چندی نیست بازرسی طالبان مسلم رو برو میشیم. این چالش ها و این مشکلات در بغلان وجود دارد بدون شک. نظامی ها هر از گاهی که طالبان مسلح در یک ساحه حمله میکنه اینا واکنش جدی از خود نشان میده، از خود شامت و بردباری و یک ماهنگی لازم را بین خود امو لحظه انجام میتن. مگم تقاضای مردم بغلانی است که عملیات تصفیه کنه در بغلان صورت بگیره که دیگر گروه به نام طالب یا گروه دیگه که به نام افراد مسلح غیر مسئول و هر کسی که بر ضد نظام کار میکنه توان از نداشته باشه که در بغلان سبب ناامنی شه و یا سبب بندش را شه و یا باعث آزار اذیت مردم شه. ډیر زیات مننه. خو یو پښتنه چې خلکو سره پیدا شوي د بغلان کې واوره څه وخت پیل شوله؟ تقریبا دو شب دو روز است که وضعیت آب و هوای بغلان بارندگی است. ما در 14 ولسوالی و شهر پلخمری ای دومین بار است که شاید بارندگی برف هستیم. همچنان شاره های سالنگ برای وسایط یا رفت آمد باز است، بارندگی وجود داشته، برف باریده، وسایط تیلری رفت آمدش ډیر زیات مننه ښاغلی ذاکر نوري. او په همدې سره راورسېدو د آغاز روز د خپرونې پای ته.